دا حضور پاک دیر موجزے ہیں عدتا نوے صرف یو سو نمونے دا توے ہو موجزہ دا پیغمبر دا پیغمبر دلیلی لکہ یو باندے سیر آگے نبی علیہ السلام مبارک ولا دعوت دا ایمان ورکو اگر وہ تبید اللہ رسول دا خدای ستا دلیل سدے دا پیغمبر وی کدی دا اونی غنچک تا اشارہ وکم او دا لان دیراشی او بیاخ پل دیل اللہ رشی او با منی وی بلکل با منا حضور پاک مبارک غنچک تا اشارہ وکلا غنچک نیخ پو مبارک ولا راغی بیا اشارہ وکلا واپس لان باندے سی خدای مسلمان کر دا موجزہ شوزا مارو نبی علیہ السلام مبارک شکل معراج تلا معراج سفر دیر عجیبہ سفر دے بیت المقدس تلا دو رکعت منزی کڑی دے اور طول پیغمبران ور پس اقتدا کڑی دے پلارے پا مدینہ شریفہ کی منز کڑی دے بیت اللہم کی منز کڑی دے وادی سینہ کی منز کڑی دے دو رکعتا او بیا التا بیت المقدس کے گوانے ٹولو پیغمبرانو چدا غٹ پیغمبران دیکھ پر تقریرو نم کرے دے اخیر اخی حضور پاک مبارک تقریر کرے دے او بیا تلی دے اسمانونو تا او جنتونو دو زخونے کتلی دے او در رب العالمین سر ملاقاتم شوے دے او پاسمانونو کی دے پیغمبرانو سر ملاقات کرے دے دا میاشت پا دے لگی لیکن حضور پاک مبارک چی واپس را گئے پا سمرہ ساتھ کی دا سفر شوئے نو سیوتی سے ابلی کے لیلی پا خسائے سے کبرا کے وی نبی علیہ السلام فرمائی کہ اتلم او دا بستاری نا پاسے دم چی واپس رالم بستارا میں غسے گرما ہو او پا خواگا زنزیر والا اگا زنزیرو نو دا دروازے کڑو والا وی چی اتلم دا مہانے دا کور نواتم نو زنزیر میرا اخلاص کا دروازہ میں کولا اونا نو زنزیر چی اخلاص کے لقی ویچے واپس رالم زنزیر اغس لقی دل اقلار شوی نو دا موجزہ شو نو سار وقتی ابو جہل مخلا وراغ نو دا ملندو دا ٹوکو پا اندازے وطاوی الکس نوی قصد شتنن کنشتا وی اوشتا وی سقی صدا وی لکھ ساتھ کے بیت المقدس تا تلیم او واپس را غلیم وی دا خلق و مخ کے بوئے پی تنگاو وی بالکل بوئے نو خلقی و تنا جمع کلل وی دیس ناشنا خبر کئے وی سا خبر را وی لکھ ساتھ کے بیت المقدس تا تلیم او دا چل میں او کو دا واپس را لم نو خلق و خون نمدل وی دا خدا قل نبار خبر را نو یو سالی سوالو که ویتا چی دی جماعت تا تلی آمون دیو که نو دا جماعت دیوالونا دروازه گمبتونا خوبا دا تا معلومی که سو دروازه وی سو گمبتا دی دا خارمخ کم خوام سو کسی دی جماعت کم طرف تا حضور پاک مبارک فرمائی حیران شم چا خدا ہے دا خلق سات للالم واپس رالم نو ما با دروازه شمیره لی منگا اس دا قاری سے محترم پا بیٹک کے دن نا روڑے پوڑا نمون تا پتہ نشتا چھے کلکے پا کے سو ہوئے بلا وخم تیر گا او دام پتہ نشتا چھے چت کی پا کی سو ہوئے او ستاسو دا جماعت مولانا صاحب دے دل تموس کئی کماتے اس تا پوسو کا اوبر انو گوری چلے کہ جماعت کے سو پا کی دی ممکن دا چھے پتہ بہت دی دامون پالاکہ کی پخوائے وکیلو اگا با قولا والا نیو خز کوٹا جوڑا کرے وا او یو سالی تی پا زورو نیو اخذ پی دعوو کا جج سرا اصلی وکیلو نیو او وکیل با قولا والا نو دی وکیل پا دی خذ جرح وکلا و تیوی خد تروری دا کوتا ستا دا ویو ما جوڑا کردی دا و دی ظالم را ننیولی دا وی دا تا پوست نکوم چی دا دی کوتے سو لالی دی لالی خو پیجے نیکن دا برگی خذ حیران دا چوچے خدایا ما خو یوزل جوڑا کردی دا ام پا لیبر پا گلکانو پا مزدورانو او دے ظالم رانا نیولی دا نو زیدہ لارو نسا خبری ستا سنگوٹا دا چی تاتے دا لارو پتہ نہ لگی اخذو خیارا وان وی وکیل سیب یو ظلمے کوٹا جو لکلو دے بدبخت رانو نیوا نو ما تا خوی لاری ندی مالو خو وکیل سیب تا دا پتکی ار ساروی و ما خامی کزے ستا دا پتکی سو ولدی پا بوہی تل وکیل بز وکیل نا زمکاو تختے دا
وکیل نظم کو تختی دا چه خدای دا پکم بیرستری ووڑی دا دا خود ما نزیات وکیل دا نکو تخو ما یو دل جوڑکلا او تخو ارسار پتکی وی او ما خامی کزی واقعی منتم پتن لگی چه دا پتکی سو ولدی منتی سکو بری زیر ساروام او ما خامی کزم او ما ودن ندیش میرلی او چه بیا دا قنداریانو غط پتکی وی چاپلار بی ولونوش میرلی اخو زان لغط شیوی نو وکیل سے وائشاب او سو ولدی بس وکیل غلی شو وکیل اغینا پس پتکی پسر نکر خبر ادا درونو حضور پاک مبارک فرمائی حیران شم چه زوست بیتا سو ز دروازو شمیرو لطلت او کخارتا میں کتل ازمانه کی خوب نو چی سنگا ما باوتا کتل مخامخ نو جواب با میوارکاو سو دروازی دومنا مخکم خوالی دا جمعه دی طرف تا دا خارسو کسی دی طرف تا پا کارداو چه منه لیم لیکن اغیسه وی یرا غد جادو گره ستاریر بی جادو دی دا موجزه شروع غزو خندق که مفتی سیب دا تبایانو که دا جهاد غزو خندق که لس در کافر را لرو پا مدینه منوره حمله اکلا حضور پاک مشوره اکلا صحابه و سر چه سوک اگه که غطفانیان و دو جلتی قاتلانو او دا مکی و مدینی پا میانسکی و سیدر پا بایا با خلق و ملو لبوتلر چه سنگ حمله اکلا نبی علیہ السلام تا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ مشوره ورکلا وی حضرت زمون پا علاقه که چه داسی دشمن دیر یا مقابل کمی نو خندق کنه نیوزه منتخب که جبل سلع و توی او دا غی نشات درینیم میل خندق کنه یا خوا غرد بل خوا خندق در دشمن نو خان رات لیش ناسو لاغی نخو خلاص شو پا خندق نشی پونه ونده او دشمن چی راضی پیاده نو خطا با کزیگی راضی با نمون با کانو مانده پا غشول حضرت جابر وی رضی اللہ عنہ وی پا دی خندق که او تر لازمه کروگت انا کانسته دلا وسم پیو که خو نماته دا وی ورل حضور پاک تا هذه کدیتون عرضت فی الخندق دا اللہ مبارک پیغمبر خندق که کل کانی روگت وی انا نازلون انشاءاللہ وی دا در کزیگا دا دوارو جهان مبارک سردار را کس شو وی چه میو کتر لما ریر خواپا شو وی زکا چه پا مخ مبارکی دا لوگی اثر او بطنه معصوبون بی حجرین وی پا خیط مبارکی کانی تنل دا لوگی دا درد داو جن دا دی دیر فیدی بی دا کانی دا وقت نده چه دا تاوی نو فا خزل معوه لگینتری واغشتا غد و مخید شی چه گینتری واغشتا اوچت اکلاو بسم اللہ ہوئے چی یو غزاریو که بخاری جلد ثانی کتاب المغازی که دا حدیث تے چی یو غزاریو که دری مئی سکانی لکه دا شگو بیدا اولو ایرانات بنا لگا چی دویم غزاریو که دوی مئی سکانی لکه دا شگو بید رانا اوچت اشوا او چی دریم غزاریو که نو دری مئی سکانی لکه دا شگو بیدا حضور پاک مبارک و فرمائل وی دادری رناغانی چیو چتشوی وی پا دی او یو رنانا تا خدای یمنو خو پا بل فارس او پا بل شام دا گورا موجزه شو که دا مدینی منورین و تا خدای یمن و فارس او شام خی او وی زمان امت پا خدای دی علاقو تا رسی او رسید کونه نسید دا بلا موجزه او پا دری و غزارون کان شگا که دل دا بلا موجزه جابر صاحب وی چی دادا لوگی اثر میولید نماتی جادت و غخت جی حضرت مالی جادت را وی لارش وی کور تلارم وی خد تموی چی خد قسم دیده حضور پاک پا مخ مبارک که می دا لوگی اثر لید ما فی ذالک صبرون خد نشم تنگی دی آئنده که شیعون سشتا علی شابر و باسا قسم دی صحابه و دا حضور پاک مبارک نزانون قربانون زمانی پا خدای قسمی که تاسو صحابه و تاریخو که حیران بشه پس اینو ایتی خپل غشی تنبولی دی پا لاسون ایتی غشی تنبولی دی پل بچی تی قربان کری دی زمان بسی عشقی او زمان بسمین ای خدای دی مون که آغا سی عشق و محبت پیدا کی دادا مفتی سی خبری طولی تک دی خوک آغا سی عشق خدای پا مون که پیدا کی خدای سشتا ویاو لگی وربشی دیاو سا
تا په عربی کې دریو کلو ته تقریبا و او یو والا چیلنګړی وه د چیلی بچی وه بل څه نشته هله شا به د اوربشې میچن کو اوله ته یې واغږه هغې میچن کړې اوبه یې واغږل او ما هغه چیلنګړی لاړه کړه او سرمن مې ترې وایسته او ټوټې مې کړه او کټوی کې مې واچوله وی چې راتلم وی ښځه راته وایي چې ای جابره حضور پاک مبارک ګورې ډېر سخي دی نو پټې پیل کا هسې نه ډېر خلک راولي ګورې اوبه شرمېږو وی چې رالم نو قمت الیه فسررته ورپاسېدم نو پټ مې ورته په غوږ کې وی دا الله رسوله تعیم لي لږه غوندې ډوډۍ ده خوراک دی فقم انت ونفران او ثلاثة معک یو ته او دوه یا درې کسان ګورې زیات نه وی مسکی شو او ما ته وفرمایل څومره خوراک دی مې صاب یو کسا اوربشې د درې نیم کیلو تقریبا او د چیلی پوټېنی بچنګړی ده وی چې کثیرن طیبن ډېر ښې دی او اعلی ښې دی علما د دې نه معلومی یو خو د صحابه محبت ده بل مشر له دعوت کو بل ورته وینا په کار چې ګورې دومره خوراک دی دا هم ورته ویلی شي او دا مسله هم ته معلومېږي چې د پردي خوراک به ګورې صفت کې کثیر ډېر ښې دی طیبن اعلی ښې دی لکه مونږ تاسو چې د پردو خوراکونو صفت کوو کوو کنه که ډوډۍ کله پردی خورو هغې غریب زوی وادي او غوی پکې حلال کړي او میخی پکې حلاله کړي نو چې مونږ ډوډۍ خورو بار روځو نو چې ټوخ کوو نو کنځل به پسې کوو ای د خدای بې خوباسه ډلې پکې چولې ای د خدای داسې داسې کا درسې پکې چول او څوک وایي مړه ما ته خو پکې پنډی پرتو هلکه ماته خو پکې تشه سرمن پرته دا ګناه ده ګورې بالکل به داسې نه وایه د حضور پاک مبارک صفت دی خدای په مونږ کې پیدا کړي قسم دی د نبی علیه السلام مینه د حضور پاک عشق دا د هغه د مبارکو سنتو اتباع ته ګورې وینه کې که یو سړی د حضور پاک تابعدار دی دا ډېر لوی ولي د زمانې دی او که یو سړی د حضور پاک د سنتو برخلاف دی او سنتو سره مینه نشته قسم دی دا د حضور پاک دشمن دی لویه خبره دقه ده اطیعوا الله واطیعوا الرسول ولکم فی رسول الله اسوه حسنه لمن کان یرجو الله والیوم الاخر نو د عایشه بیبي فرمایي د حضور پاک مبارک صفتونو کې وی کان لا یذم ذواقا وی د څه کې د شي بد به نه وي ان اشتهاه اکله که یو شی به یې خوښ وخوړه به او که به یې نه خوښ ترکه پرې به یې خوړ بد به یې نه وي د څه کې او د حرامو بد به وي نو مونږ خلق د پردې ډوډۍ بد وایو او دا بد بیا کله وایو چې ښه پې ځان د مرې مرې کو ګورې تیل ته یې خو خوري او د سپېمو سپېمو شي نو چې بار روباسي نو ټوخي کوي نو بدې وایي نو هلکه چې خرابه وه نو خوړه دې ولې خدای خوړه اوس په خېټه لاس وې ټوخي کې او بدې کې وې دا ګناه ده یو ګورې پردې ډوډۍ له بې سته نه دی بې دعوته تلل ګناه ده حدیث شریف کی راضی کم سڑے کی بے دعوت پردے ڈوڑے لا ورغ نو دخل سارقا وخرج مغیرا غل ورن نہ وتا ڈا کور ہوتا نن پدی شادی حالونو کی پدی پی خورونو کی ورے دا جنٹلمینان ٹول بے دعوت ورزی جنٹلمین پی جے مولا بدی چتا پکی بے دعوت نہیں لی دلے پٹکی والا بدی چتا بے دعوت پکی نہیں لی دلے ناتخوان بدی پکی چتا بے دعوت نہیں لی دلے او جنټلمینان ټول بې دعوته جنټلمین څوک دی دا په لس روپۍ چې په کباړ کې دوغاخې پرتوګ اغېستې پتلون او په شل روپۍ کباړي کوټ اغېستې او په پنځلس روپۍ د کباړ بوټان اغېستې او چشمې بازار کې نه خرڅېږي په پنځه روپۍ هغې اچولې ښه مزېداره کونټۍ لاس کړي او اسري کړې پرې ورشي خلک وایي لکه سیکرټري صاحب دی یا ډایرکټر صاحب دی نیخ پی ورشی سوکی منی کولی شی وی زوی اوی چی پلار با می وطویلی او پلار اوی زوی با می وطویلی مفتو که دوڑه اخری پخیطه لاسوی یو بار روز حرام یو فرا یو گوری تا شریعت بلا خبرم کن ست چی دتا سوکو کی شامی کشتا خار ابن عابدین شامی لکلی دی نزا ست قسمو ندی بعد وقتی اسستا یو سری احترام کئی لی نی دوڑه اخری دا
دمو هذا شیخ ته فرمایل یو سړی چاته وی تورې بس کو کښنه بس کو دا تورې کښنه چې یاد کی دا تیزن ساتي یعنی تورې کښنه غوالا خلص کی چې ډوړې خوري الکا تورې بس کو کښنه بس کو هغه وی لاول به تورې اوس کو بیا به پسې ډوړې خورو نو بیا به پدې کښنه اوس کو وستم ګور غواره دونی می بجیدی او بار راوته بجلی نشتا او دولی غرمه ده کور دوڑه اخلاس ده بچی و دری خزه و ده او سری ده لما خیل راغه دوڑه خوری ورد آسه ستیزت کهی ده تین ده دوڑه نده ده خوب وقت ده او تو تو رازه کی بنو کن او بخورو خدا یا دی پلار نوست ده کم ده نرولو دوڑه خو خلاس ده یا سری ده دریاب نپوری غارو بلاغ غارو نیو نه ډوډۍ رااله ابل له اواز ورکوي ډوډۍ خوري مطلب یې دا چې دا خو پکې لوی دریاب دی نه پولیشته او نه کشته شته داسې به عزت وکړم به مهرباني ووي یا خدای دې وبخه به ووي وایي ډوډۍ خوري هغه سره شناز او ټوپ راوې پړسو او پرې راسور شو دې غاړه راغی نو چې څنګه راغی وي کوم ځای کېنما هغه ورته ما په دا خوله کېنه چې تا ته مې عزت کړ دلته کې پس تب نه پی د بشیر جان روري دا حقیقت په بشیر ته کله ورځ شل زله صد کېده سره زی دا حقیقت په ګپ نه لګو جمعات کې ته پاکه خبره اوس یې ډوډۍ قاری صاحب سره خوړه دا ته وته وایي بشیر جان ډوډۍ خوري دې تا نه خپه کوي دې وایي خدای دې خپه مکه دې خدای دې خپه مکه تا خپه کو نہ حضور پاک امتی خپا کن رازہ چیزو نو ست دا سے بنا دے ہاں کہ پویشو چی دے خما باندے خاما خا دوڑے خوال الگوالے نو دعوت قبلول زمونگ پا مذب دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے سنت تی او بعض علماء و تگوری واجب موئے غیر خبر اخو میں سمسائل دا تپکی بیان کل نو حضور پاک مبارکو فرمائل کسیرون دیر شیدے طیبون علا شیدے جابر ته وی ورشه خده ته دی وایا چې ځان لبل پخلی والا هم پیدا کی او ډوډۍ بنه نړاوې لانه پورې کاوې او لا ترکاری مکو زوان درل او اوان زیم کو یا اهل الخندق ای خندق والا ان جابرا صنع سورا جابر دعوت کړی دی فحی هلم بكم شابه زر رازه جابر صاحب مخ کی دی نبی علیہ السلام مبارک سرا صحابہ ورپسید خدای خبر شوا جابر تا پوینا شوا فعل اللہ بکا کذا و کذا خدای دا سر دا سی کذا سی تا تا ما نوی چی پوی اکا چی دو درے کا سرا ولی بچی جانا خبری مکو دا خود دنیا را لگا بسوک مانای وی خد ما و طویلی دی وی خد ٹکتا حضور پاک مبارک را دن نشو قسم پا خدای حدیث کے راضی پا اولو کے لارے مبارکی تکلنے او پا کٹوے کے اخپل مبارکی لارے وان چولے زیم صحابہ غا مخلوق تے کہ دا دوار و جہان و دا مبارک سردار لارے دا غوی خیٹ و تتلے سمرا مبارک مخلوق دوڑے با پخی دے او پا تنور بے سر واپس خواد دا نرولے بے بیا بے خواد دا او ڈوڑے بے پخپل و مبارک و لاسو پلوخی کی میں دا کولا غٹ لوخی مولا پیدا کن او دا کٹوے نا پا سمسے نا پا کاسا بے غوخا و ترکاری را غشتا خوروا دا پاسا بے بے چولا ٹول پہ خدے مارک لن تا پوستے کیے گی جابر نا وی کم کانو صحابہ سمرو وی لس زر کسانو زر وی قسم پا خدای لو کانو مئتا الفن وی که یو لک وی ٹوٹ پی ملے دل ولی وی چی سنگ وان پست نو کٹوے اقا سے جو شیدل نوانے کما کنی نوا او تنور اقا سے دوڑے را گرزولی یو دوڑے پکی کما نوا دیتا موجزا پیشوے پیوسا دادا حضور پاک عظیم معجزہ دا سے نور معجزے یو صحابی وی دعوت میں والا چیلے میں والا لال چی چیلے وہ حق والا نوی اڈو کی راغون کا اڈو کی میرا راغون کل مخیتا میں والا کی خوادر وی لا سے پراخ کو وی قسم دی واپس دی چیلے جوڑ شو او پلاشتکی نا گو رہ لکا سم کل چیلے بیا گر دے دا یو صحابی وی مالے یو تولیہ را کرے وی
وی چی خیره نبشوا تنور که با میو مندلا چی با میرا ویستا پاکا وا ما وی کم تولیا که دا حضور پاک مبارک لا سر جنگی دلی دور نسوزای نو چی کم و صحابه و سر سینی جنگولی دی لا تمس النار مسلمان را آنی و را آمن آنی اگا مسلمان چی زیلی دلیم یا زما صحابه لی دلی دی و چی مسلمان منقاد دا شریوی اور بین سوزه دا هجرت پا سفر را نوان دی یو زی ترو رسیدل ام معبد یو خدا و سخیه مشورا چی رو رسیدل نو حضور پاک اگی کرا ورنن آن اگی تیوی دا خوراک سشتا ملمانیو اگیوی تشریف کین دی او دا بحر نبوز زما خاون گڑ چیلے بوتلی دی رما را بش یو گڑ چیلے بدلا لالکا دا کور گڑ کی یو چیلے والا را نبی علیہ السلام مبارکو فرمائل وی دالا لولا شکا دا اخذ با پوریو خندل اگیوی چی دی پچیلو نپویگی دا کدا خوچ دا ایک پیکم دی وی دا خوچ چیلے دا و ناجولا دا کجولا ونو رمی سر وطلی وان دیکی پینشتا یا وتا حضور پاک مبارک مسکیش قسم دې د حضور پاک ټول جون د موسکا وګوره ها تندې به تریونو خپل اخلاق لار الخدای دې ممکن مغه سه اخلاق به نه کی وی دا را لو نشه کنه وی تا تمونه دا هوچ چېلې دا نه جوړه وی کتی جادت کې مونږ به ولش وی خاولش لو خیر اواغش د دوارو جهان مبارک سردار د چیلے پتو لاس کې خودل چیلا سے کې خودل چیلے خپې کولاو کړي او غولان زوتی د پيو ډک شو او شخوان دیم شورو ک نا جوړه ساروي شخوان نه چیلے ول وشلا په خپل ام په اوس کړ عبد الله ابن عقیق دلاري مرګره دي لار وتخي غمس کړ حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مرګره دي غمس کړ عامر ابن فهیرا غمس کړ په خزه مسکل کور کې مولا پرې خودل چه ابو معبد خاون دورا ره خود و تانوی داسی او زوان را گده اینگه چیلی و گورا ناجولا شوان وی جونلا شوا او اوچا چیلی دا او دا غده غلان دی دا پیودا کن ای خود سنگ شکلی وی دا نمونا وی دا خواه غد مکی زوان دی دا آخر زمانی پیغمبر سورو دی پس خاون دی خود سر دا باز رشت داران و مدینه شریفی تلارد او پا حضور پاک ایمان رو خود پاک مسلمانان رون دا ده حضور پاک معجزات تھی دیر شی معجزات تھی چا سور لسوش میرے لے دی چا دریز رش میرے لے دی چا داغین ادیات علمو پی غٹ غٹ کتابون لکھے لے دی مولانا ادریس کاندہ لوی رحمت اللہ علیہ لکھے لے دی وی ده حضور پاک ہر صحابی داغ مستقل معجزہ دا وی وی ده حضور پاک معجزی رش میر ندیری دی دا خوچی چا سمر معلومی کری دی نو آغیش میرے لے دی دا ده حضور پاک معجزہ نو قرآن شریف ده حضور پاک پا موجزو که غط موجزه ولی غط موجزه ده اس پا دیم زن توی که چلنج موجزه دیتا وی مثل سوک نشی پیدا کولی ما ده تو اللہ قرآن شریف پی چلنج ور کئی قل لئن اجتمعت الانس والجن علا ان یأتو بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض زهیرا وی کٹول انسانانو پیریان دیو دیشی او دا قرآن مثل روڑینو نیشی جنون اگا وقت کٹول قرآن گوره نو نازل دنیا مخلوق ان خطل اگا شاعرانو عدیبان بولغان فصحا چی دا غی مثل پا دا غزمانه کنو شیرون بیو لکل او سیبا دا مکی مکرمی دا بیت اللہ پا دروازہ بیت ٹکوال وی دیر دی مثل دی سوک جوڑ کی دا سے خلقو لیکن دا قرآن مثل جوڑ نکلے شو دویم نمبر آیت راغے فاتو بی عشر سور مفترایت مستی لیا دلس سورتون مثل جوڑ کی خوان دیو نک بیاور تسوائی وین کنتم فی ریب مما نزل على عبدنا فاتو بسورت مستی ودو شہداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین زید یو رکوٹی سورت سورت کوثر مثل جوڑ کے قسم دے کترنن پورے جوڑ کلیش دا توپک مقابلہ کی دا ٹکنالوجی کی دا پیسے کی لیکن دا قرآن دا پوٹینی سورت مقابلہ انکلیش دا مشور قاری سے ابن قاری عبدالباسد مصری دوی دا روس بادشاہ خروس چیف را گلیو دا مصر پا دورا ویچی دیر آگلیو وی جمال ناصر
دروس دي بادشاہ تبی سیب یو کلام دا تورو آغا وی وورو وی مونگوی چه تا موسیقی با تورو دک اکثر چه دا بارنا دا بادشاہ راشی لذا مونگ دا ناولی و تا خطک دانس کئی دلتا الکا دا خطک دانس والا سکے ظالمہ ہدی اتشاہ سیب رنگوانا ناتونو و تا ہوا او بشیر جان و سر رنگوانا چه و تا خشتم دیدار ناتونو وی دی و تا خطک دانس کئی او بلوچان و تا بلوچی دانس کئی او پنجابیان و تا خپل بل شاندراک دیگا و تا غا گئی نوی ما تا جمال ناصر اشارہ و کچھ عبدالباسط دا قرآن شریف تلاوت تا ویزا خود تا تلاوت تا تیار نوم ویزا کا چه روسیان خو خدای نمانی نا خدای منی نا رسول او نا قرآن دیتا سنگ دا قرآن تلاوت دار ارقمق القوم دے وی خدای نشتا انکا ولی نشتا وی دار سے اتفاقی پیدا کی گی انکا لاخ کل استرگی او دا خشتا پوزا او دا خلوگ و گونا چی پیدا دی وی دا اتفاقیاتو کی دی وی ما شم دا کاغذ نا چی رکوٹ جد جوڑی خیالم دیو تا کنا یا پتنگ دا اتفاقی جوڑی که ما شم جوڑی ما شم رکوٹ جد معمولی جنون جد اتفاقی نی جوڑی گی انسان اتفاقی جوڑی ما تا دیر اگو سر آدی یو دیا که می بیانو پا نوخار که چاوی دلتی او ڈاکٹر سیب دیوی اگوی چی دا پا اتفاقیاتو کی پیدا دی می ڈاکٹر سیب اتفاقیاتو کی ستا دا اخپی پا دیوگو کی چتم پیدا نشوی او نلی دا سپیمی شا تا پیدا شوی دا سنگ اتفاقیات دی رونو پا دی تاسو لگ پویو دا گلاس تیر ما پسر پلاس کری ناسو تا گور دا دلتا خود استرگی پیدا کری دلتا پوزا و دلتا جبا پا دی سترگو تا دل اولو گورم چه و بس کم نو پا دی سترگو ما تا دی دا رنگ پتاو لگی چه دا خری دی او که سپینی دی پاکی دی او که خیره نی دی تا دا سترگو نا دا سترگو که دا رنگونو لی باتری لگی دلی نا رنگونو پا دی پتا لگی لره و نیز دی بشیر جان نمی او دلتا پوسو کو الکا می بشیر استا پلا سار مان دی نیده زان پشان غط خز اغوانی ما یلکا بشیر که دا طول دنیا در لچن کو غستا پشان سمین و لحیم و شحیم خز با پیدا نش صبر کوا جنت که بے خدای در کئی نیده سنگا حل تا مشکلت حل تا ورکی حل تا ورکی حور و نعین کامسای اللؤلؤ المکنون نو دنه ما تا پوسو که مستا پلا سار مانده وی دا ما پلا دار مانده چه دا سپین رنگ ستا وی وشین ستا وی سور ستا واقعی ما وی غط و نره دا پلاس با معلوم که کلک بم پلاس معلوم که نرم گرم و یخ بم معلوم که و دا رنگونو پتا پا دستر گو لگی و گوری دا پارا دا خبرم کم دا ما در جات خوخته او زیم در خوخه دا ما سی مدداحین دا نبی علیه سلام خوخه یسوک دا حضور پاک سپت کئی پشیرونو کے قسم دے دلانا میں خواہی دا حقیقت دے دے میں دیر لطنیز دے وی نو دا دا پارا ویم حضور پاک مبارک فرمائی وی اللہ وی حدیث قدسی دے کہ در چانستر گی والم او دے پہ صبرو کی دا دے پائے وست کی بولد جانت ورکو نالو یا خبر نو خدای دے والا جانت ورکی او جانت کی یو خدنا خدای دے والا خیر دیر خدے ورکی چی دی پاکی خوش آلائی دنیا کی دی مولا خدای مرکی دا من پی نیو خواب من بی ولیمہ اخرو او دا غصی مدیدار مجلس بولا لکا کو خواب انشاءاللہ بہر کیفا پا دیستر کو ما تا پتاو لگی و بخڑی دی شنی دی سپینی دی کخڑی واپس بے کم سپینی لگی بے نیز دے کم کی نیز دے کم دل تا پوزا لگی دنے دا بلا لی باتلی دا دا ما تا الوی چی دا بوی پکشتا که نشتا که بوی پکی وی انا کلی ری کنونی رونا سپینی خودی خوب بوی دی پکی ولی سی حت لطاوان دی او که بوی پکی نی نو بیا پا دی خلک جبا دا جبا اگا جبا زائقا معلوم که چی دا زهریل دی ترخی دی و که خوگی دی که دا جبا نوی نو بیا با می پا خلو ورلو لیو زهریل باوی نو میدی لطاوان که پوزا نوی نو بدبوی وی ما بس کلی طاوان که سترگی نوی نو گندہ با مسکلی میں دیل تاوان نو درے والا خدای دل تا پیدا کردی نو کداستر گی دی پا دی سٹ کے وی نو زان تارا با دی ماشوم گرداؤ بچے داو با می دیستر گتاو نیسا چی پتہ ہو لگی چی سنگے دی
او کدا جب دی پا دی ملا کے وا نار وقت پا دی بلتا سوال کا وراشا دی جب لمی دا او بیو سچی او سکو چی سنگ دی دا سدہ کنن دا او که پوزا دی پا خیطا کے وا نو دا شرم با دی بلو چی ار وقت پا دی دا بیولو دا پارا لمنو چا تولا او پوزی تا با دی گلاس نیو شرم باو که بنو آیا دی اتفاقیات دی که دا خدای نظام دیو آیا شوق سرم آیا دا اللہ نظام دا خکل استرگی چارا کری دی دا سینا شوق سرم چارا کری دی دا خکل وجود چارا کری دی دا خشتا جبا چارا کری دی دا خکل مسلمانی چارا کری دی دا عزت چارا کری دی بچی چارا کری دی مال چارا کری دی دا خکل قرآن چارا کری دی او دا عظیم پیغمبر چارا نصیب کری دی اللہ هذا اللہ فضل ام من شيء الا عندنا خزائنه وما ننزل الا بقدر معلوم وما بكم من نعمه فمن الله ارسل الله ده طرفنا دي او ده ارشي خزانه الله سره دي بهر كيف وي ما چې داخل خو خدينا مني دي تسين تلاوتك وي ما ته وي کو تلاوت وي تلاوت مش شروق جي وي خوان دي راك وی ماوی چه عبدالباسطا نور کلا بستا قرآن اغا چوری دا چه دا قرآن منی پیغمبر مو خدای منی او ننستا قرآن اغا سوک اوری چه نه خدای منی نه رسول او نه دا قرآن وی دا سه خوان دیرا که او پا دوم را شوق می دا قرآن شریف تلاوتو که چه مالا جلالالا وی چه جلالالا آواز می بند شو چه آواز می بند شو او برا میو قتل نو چه سمره در روس وفد و خروس چی پا داغه وزیران وی قسم ده طول و جلال وی جمال ناسه دا خو داسی کلام ده را تواورو ما خو ار قسم موسیقی و خبر وری دلی دی خو دی خود ما پلک لار جون اکنه نمرا مواثر کلا دا دا قرآن بل اجاز دا نجران وفد راغی دی سایانو او چه سین رالل نو حضور پاک مبارک سره کې ناستل هغوی ورته د قرآن شریف تلاوت نو بزار و قطار د سترګو نه اوښکې روانې شوې ویزا سمیو ما انزل الیک ترعینهم تفید من الدم ما عرفو او حضور پاک مبارک د مکې نه ته طائف ته لار کې یو ځای کې د سار مسک کو نو په هغې کې د قرآن شریف تلاوت کو نو د عراق د نصیبین پیریانو بخاری شریف کې حدیث دی مسلم کې مشته پلا راتلل نو حضور پاک مبارک تلاوت یې اورید نو مرګرو ته وی راشه دا خو ناشنا کتاب دی نو چې څنګه یې تلاوت اورید او حضور پاک مبارک سلام وګرځاو نو ولل ټولو په ایمان راوړه خدای مسلمانان کړل قرآن کې الله وایي یا قومنا انا سمعنا قرآنا عجبا يهدي الى الرشد فامنا به اي قوم من داس قران ورد چه هدايت طرف تو نه کې ته خلق بلي مون خو به مسلمانان شو نور نو قران شريف دا د نبي عليه السلام مبارک عظيم معجزه ده او نوې معجزه د پخوانو قومونو حالات درستانو عقيده اخلاق اعمال د انسان د جن حالات مرګ د پس بس کیږي د میراث حالات جهادونه دا ټول پکې مذکور دي انفرادی جن اجتماعی جن سیاسی جن معاشی جن معاشرتی جن دا سب پاکستان نو حضور پاک فرمائی وی دا کم پیغمبر موجودی چه کمی امت پی کمی او چه دا چاو موجودی دیری نو امت پی دیری او که دا کم پیغمبر موجودی غٹی امت پی مغٹی او چه دا کم پیغمبر موجودی دائیمی امت پی دائیمی وی دا ما موجودی دا قرآن شریف پا شکل غٹا موجودی امت پا مغٹی انشاءاللہ او زمان موجودی قرآن شریف پا شکل که تا قیامت پوری دائمی دا امت پا میم تر قیامت پوری دائمی ما دخ پل استاد اللہ ما شمس اللہ قبغانی رحمت اللہ علیہ نوری دیر وی مکی مکرمی تلانو وی او سالی دعوت راکو وی او مکتبو آگئی تیبوت لن یا او شان کتابو نا پراتو وی میں چلے که دا سی کتابو نا دی دا خطول یا او شان دی وی حضرت دا یا او کتاب دی یا او کتاب دا ټول کتب خانه او دا سه کتاب دی وی دا قرآن شریف تفسیر دی پسور لسو سو جلدو کې چودا سو جلدو نا حدائق ذات و بحجا دی نم
وی می چې تورې گا اخیری جلد راواله چې وګورو وی چې اخیری جلد مې وکړ وی پاره کې لیکلو چې زما یو کم فهمه او کمزور طالب ولیدم د قران شریف د الک خدمتو کو خدای ته قبول کړي می چې تلا طالب او پټې نه خدمت مو کو چاغت بزومره قسم دې په قصص کتابونه لیکل شوی دي په جهاد مستقل کتابونه لیکل شوی دي جهادي زندګو د قران شریف وره مستقل د قرانګه په احکامات مستقل کتابونه لیکل شوی دي په اسرار و رموز مستقل کتابونه دي په ربط مستقل کتابونه دي په ایمانیات مستقل کتابونه دي دا چې څومره په مدرسو کې کتابونه تاسو ګورئ دا ټول متعلقات د قران شریف دي نو زمارونو دو خبرې مې درته وکړلې د حضور پاک مبارک شان مې درته بیان کړ او قران شریف د حضور پاک لویه معجزه ده دا هغې بیان مې درته وکړ نور علما کرام هم تشریف فرما دي و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين